او کم چې زمونږ د ریډیو تهذیب ډېر خوږ سټیشن ډایرکټر ایاز رضا صاحب راره دی او په حجره کې چې کم ځوانان تاسو ته ښکاري هغوی لګیا دي په خپلو خپلو کارونو کې ورسره کم سپین روبي دي نو هغوی هم راغلي دي نن چې کم محفل مانځل کېږي سجاو کېږي به په هغې کې به ټول خوندونه مزې اخلي تاسو به مونږ سره په دغه ویلا کې به خامخای او دغه وخت کې مونږ سره ولاړ دی کبیر افریدي. کبیر افریدي په خیر راغلې ستړي مشي وړوې خو دې دغه واده ډېر مبارک شه ستا نه بلکې واده خدا علي افریدي دی څنګه محسوس هوئ؟ ښه ښکلی محسوس خوشحال نن بېګاله څه چل دی؟ بس بېګاله پروګرام دی ښه ښکلی ښه دا یو بل ځوان ناسه ولاړ دی څادرې تړلې دی راشه کنه دې خو راشه تا سره ودرېږه ها نامه دې سره محمد شاه محمد شاه نن واده دی نو څه محسوس ہے؟ بس ښه خوشحالي ورځ ده ها جی زلمی را سره ولاړ دی زلمی ادارې جی دا وګوره ماشاءالله مخې ښه سور کړی دی څه محسوس ہے واده دی دا خیر نو بس لطیف صاحب خوشحال یو ځکه چې څومره خوشحاله یار ډېر زیات خوشحال یو یار ډېر زیات خوشحال یو یار ډېر زیات خوشحال یو وعلیکم دا یو بل ځوان جی دا خیبر شاه زلمی دی کیمرې نه چې کوم دی ځان پټی را پټی موږ سره دا ضلع خیبر یو بل یو ډېر تکړه ځوان چې دا نامه خو یې نوشاد ده خو یادی کې په نوشی باندې نوشی جان سنگھ ہے السلام علیکم لطیف صاحب څنګه ټیک ټاک یو غزل مې کی الحمدلله ضلع خیبر ته راغلی یو موږ کومل مانی یو کنه دا غزې دا به کوم رسم رواج دا غزل سنگھ وی لګتا لګم ته بس رسم رواج کوي ډېر خپل په دې کې ډېر خلک راغلي خو مې فلوي مرګري یاران دوستان راغلی او بل پکې موږ د پروګرام احتتام هم ولا کړی وي ها او اکی به غزلی وي اکی به سندری وي اکی به ګډاګانې وي خو بل ټول خپل خپل رنگیني رنگیني وي ها ها نو بیڈ ہے مزے دائے چاند راوالے دا میں بس داگا نوچر ماما جی را پاسا یاسر خان سنگ ہے یاسر شاہ بلکہ یاسر خان ماما جی کم دے ہمیں زمگا یو خم می نوال پاتے شوے دے سنگ ہے خی ٹھیک ہے خی ہوں ما پی جانے سو کیا لیڈیو نا نا بلا نا لیڈیو بابا بابا ما پسر خوڑی شیطان ہے نا تشبی دے گا نا بابا چار دا چار دا شیطان ہے کری نا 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 خی ہوں نا خی ہوں ہاں انن وعدہ دے دلتا تو پوچھا لے گا نا ستا وعدہ کلا دے محنت کش خلق راغلی دی وکاس وکاس رحمان سحر حاجی نہ نہ آغا یاسر پکی گوتی والی ہاں وکاس رحمان سحر مون سر موجود دے یو خو وہ دغه بوتوی شاعر او یو خو سندرغاړي خپل خیالات السلام علیکم لطیف صاحب صاحب منوال ته هم سلامونه تا ماده نه دکړې نو سم محسوس سو خیال ډېر ازادي محسوس هم زما انډیپندنس هو هیڅ خیال دې نشته خیال می فلحال ځکه نشته چې دا چې کوم حل وینم ازادي نه تاسو وینم دا زلمی تر موجود دی او ایاز رضا صاحب سوچ دا ریډیو تهذیب سټیشن ډایرکټر او وسره یو ډیر خلیقوال هم دی جی آیا السلام علیکم ڈیرا مہربانی لطیف خان صاحب استاد سورا تگ ڈیرا پوچھا لی جو چین او شاد مند ہے 30 سال سورا غلی تو سو کلم غلی ڈیرا مہربانی شکریہ عدنان جی والا عدنان جی ہمیشہ کم دے پوجرا کی خپل سال یتون خی ڈیر مل دوست انسان عدنان جی ہمیشہ چ کم دے منگا تے چاونا بغیر نیو پری او بالکل چائے نشتا خلق بس روپے دی سیبا او منگو چائے رو بس خدا غپ خوا خ باندے وکاس پے یوٹیوب بانی منگو ورکو کنا فیس بک بانی منگو ورکو چائے ڈیر سے بس خبر خونشت جی دا چائے ڈیر سے بس خبر خونشت جی دا چائے ڈیر سے بس خبر خونشت جی دا کو اٹھل دے مشران کو بتا سو گتل خدا کا مشران دی چکم پزوانانو کی حسابی کی وادر ا جوڑ دے شکر الحمدللہ مونگا مون پمل مسیا را گئی سمے سو سویتا شکر الحمدللہ وادر ا یدی کی
والنا شکر الحمدللہ خوشحالی موقع چې سلیم دې ویو ده مون ټول پکې خوشحالی اوس کم دین راغلی وادل راغلی ها تر کم دین راغلی بچی راشه بچی تختم وادل راغلی کم دین راغلی خر کې आवाज مو ها خوشحالی کنا تر راشه بچی تر کم دین راغلی خر کنا خر کنا واده کې خوشحالی کنا و نو ګلالی ګلالی ما شو په خیر په خیر چاچی ملاو کو چاچی ملاو کو چاچی او او لوش رو را ولا را ګلالی ما شو نو دې خو ټول بګرا ول او او چاچی راکه چاچی چاچی راکه چاچی را اوه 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 فقیر دا جی دا ما شومان او ځوانان ټول لګیا دي سو ګپ دا وړا ګلالی ما شومان اوه سل راغلی افریدی جا بکی وای سل راغلی کاورا لجی کاوا وا چونو شاد خان کاوا ضلع خیبر مشہور کاوا دیوالی گرم گرم کاوا کاوا ڈیرا خا کاوا انشاء اللہ چی خلاص بوجھ لے سیب کی او خلاص شکل ابل تو گور لری تنا سے اللہ دی زمون نصیب کی او ان خلیے گردو کی ان خلی نوشاد خان مزه ټول انتظامات روان دي بیګاله ګڼ شمیر خلک را روان دي د ضلع خیبر زلمی بل تر رالو او دې همیش کوم نه پاک صاف ګرځي ماشاءالله په دې می خوخته انسان سره شتنه زبردست الله دې زو کا زور خان چونکه پای باندې مینا ماته نشو ما چیرې مخامخ نه تزه کیمرونی سم ماشاءالله ډیر یو خوش اخلاق انسان یو خوصورت والا انسان تاسو خپل خو یو ستر او په دې می خوخته نه زور خان دا زر نه غوارم چیرې زما صفات تاسو مخامخ هو کې خو نه نه چونکه تاسو تعلق چې کوم نه ضلع خیبر سر دی او بلله چې ماشاءالله په یو خو پوس باندې مې مننه جی مننه تعلیم په میدان کې هم د چانو ورسو نه نن موږ راغلی او په ملمسیام راغلی کوي ملمسیا دا کوي چې دغه خو دا لچ واده دی بالکل واده واده